بالکل همدا شي دا مخکې چې کوم نو زمون خپل غونډه کې دلې مونږ با کېدا مونږ د غټول ملګری را یو کول سوال ته به مونږ یو لای عمل جوړ کو او دا غي مطابق به بیا چې دو او کاوه کې به مونږ سیټینګ کول یا نو چې څه به مونږ چې ونو هغه کې زمون یو بل سره اپې دې تل لگاو خو چې کله کووډ رانو دا غي نه بعد مکمل زمون هغه چې کوم میټینګونه او یا چې زمون هر څه سره پکار او هغه مکمل بند شو یو دا غي نه بعد مونږ د واتساپ ګروپ کې چې کوم به خپل یو طریقه کار جوړ کو ایشو چې کوم اس کې هغه باندې ډیسکشن وکړو سوشل میډیا د لارې کوشش وکړو چې هغه مونږ لږ ډیر هایلایټ داغي هغه چې اثرات یې ته ناراضي زیات تر منځري داسې دوی چې هغه اکټیو نه بیا کوم د قبایلي سیمو خبره ته ونو هلته به مونږ سره هغه ځي طالب علمان و مونږ سره به دا به ځي ځوانان را سره نو اوس هلته نیک هغه څه نشته دی دلته چې په پېښور کې کوم سټوډنټ پراته دي یا اسلام آباد یا پنډه کې زمونږ د قبایلي سیمو چې هغه کوټې کې هغه خو مونږ سره ملګري یا هغه لارې کوم کمپین مهم هغې کښې مونږ سره اتفاقوي خو زمونږ سره چې کوم اصل اساسه ده چې کوم هغه ځي هغه سټوډنټس دي یا دا به ځي یوت دی یا دا به ځي نور کومې مسلې دي هغې نه کوم خبر خلک دی نو هغه بیا مونږ سره د دغه سوشل میډیا سره نه شي را تللی او نه هغه خبرې دی چې د دغه مسلو نه صحیح صحیح او ایمان تاسو را سره اوسئ خو را سره د ګلوبل ټاچ د ځوانانو یو تنظیم دی د هغې مشر شاهدري هم را